السلام علیکم. د چاینا د طرف نه یو اهم ترین ډیولپمنٹ راغلی دی. ریسنټلی چاینا خپل یو طاقتور ترین میزایل په تاریخ کې په لومبي ځل باندې په بحر الکاهل کې ټیسټ کو. په پیسفیک اوشن کې ورويشتو او یو ډمی نیوکلیر وار هډ مطلب یو نقلی اټم بم سره ورويشتو چې د هغه د وجې نه امریکا او د امریکای مرګري نیوزیلند او استرالیا او په ډیر زیات د غم د تفکر د سوچ اظهار کړی دی چې دا کارونه کم چاینا کې دا خنه کوي او ورسره د قشنت د انډیا سره غم د حد نسیوا پیدا شوی دی او غم هم پیدا کېدل ځکه پکار دی چې په دې شته تاریخ کې تقریبا د 40 کالو په تاریخ کې دا چاینا په لومبي ځل باندې د حرکت وکړو. د دې نه مخکې چاینا به چې هر قسمه میزایل سره جوړول نو د هغې د ټیسټ لپاره د چاینا سره ښه کافي غټه صحرا ده. شینجیانګ پروینس کې آی تھنک سو دا صحرا ده. په هغه صحرا کې به پټ په پټ ټیسټ کول چې باقي دنیا ته زما د صلاحیتونو پته ونه لګي چې دا یا کمزور دی یا څومره طاقتور دی چرته پیپر ټایګر تیوري را باندې اپلای نه کی وغیرہ وغیرہ. نو په هغه کې به ځان له پټ ټیسټ کول د بحر الکاهل غونډه کې په بحر کې په پیسفیک اوشن کې به ټیسټ نه کوو دنیا ته به نه خو دای په لومبي ځل باندې دا ټیسټ په بحر الکاهل کې په پیسفیک اوشن کې وکړو. ته پیسفیک اوشن ته په نقشه کې وګورئ کنه نو دا پیسفیک اوشن دی. د چاینا طرف نه داسې شروع شوی دی د امریکای طرف ته تکرار رسیدلی دی. په دې ځای کې دا ټیسټ په لومبي ځل باندې وکړو په 40 کالو په تاریخ کې. اوس دا ته دا شو کوي چې یو خو چاینا باقي دنیا ته خپل صلاحیت خو چې اوس زما سره صلاحیت جوړ دی. پوینټ نمبر 1. پوینټ نمبر 2 په دې پیسفیک اوشن کې په دې بحر الکاهل کې د غټو طاقتور ترین ملکونو د غټو طاقتونو په خپل منځ کې یو ګریټ گیم روان دی, یو غټ جنگ روان دی چې په هغه کې اوس ریسنټلی ډیر اهم ترین ډیولپمنټ شو. د اقتی ډیولپمنٹ په بنیاد باندې چاینا دا اشاره ورکړه خپل رایولز د خپل کمپیټیټرز لا خپل دشمنانو لا چې سم شي په بحر الکاهل کې د انفلوئنس جوړولو کوشش مکوئ. زما د انفلوئنس کاونټر کولو کوشش مکوئ ګینه خیر هم نشته دی. اوس دا کم ډیولپمنټ سي او دا کم گیم دی چې په بحر الکاهل کې روان دی. زه تا په خبره باندې A to Z په ساده انداز کې پویا کما دی خو وګوره انټرنیشنل میډیا کور کوي. اول خو امریکن میډیا په خپل کور کوي د چاینا په دې ډیولپمنټس باندې د امریکای ډیر جوړ نظر پروت دی. د ټیم کې کافي تھریټ د چاینا نه محسوسي د امریکا. چاینا ټیسټ فایرز لانګ رینج میزایل د شو په کم ځای کې ټیسټ کو په پیسفیک اوشن کې په دغه بحر الکاهل کې چې کوم د امریکای مرګري دي دغه سره د حد نسیوا غم پیدا دي چې د نیوکلیر فری زون د په دې ځای کې ټیسټونه ته نشي کولای ته د عالمي قوانینو خلاف زی د چاینا ته وي. کوم مرګري سپیشلی نیوزیلند او استرالیا دا اغینه علاوه په خپلم د تشویش اظهار امریکای کړی دی. خو ګور الجزیره کور کوي US leads concern after China fired a long range missile into Pacific Ocean. د امریکای سره مخغم دی. امریکا په نظر ساتي چې دا چاینا کول څه غواړي په دې پیسفیک اوشن کې څنګه د موږ کاونټر کول غواړي. دا چې کوم سنټر فار سټریټیجیک اینڈ انټرنیشنل سټډیز دی هغه په باقاعده انالیسیس کړی دي چې دا پیسفیک اوشن کې چې کوم دا غټ لانګ رینج میزایل چاینا فایر کړی دی د دې مطلب څه دی او خبرې SLB مطلب سبمرین لانچډ بیلسټیک میزایل دی. د سبمرین نه لانچ کړی. سبمرین په جنگ کې انتهایی خطرناک اسلحه مطلب ابدوز هغه جاز کم چې په اوبو کې دن نه ګرځي په میاشتو دن نه ګرځېدلی شي سبمرین د هغې نه چې میزایل لانچ کوي کنه اکثر دشمن ته پته هم نه لګي په دې باندې دشمن فوجي اړي د دشمن فوجي فیسیلیټیز د په اسانه باندې ټارګټ کولی شي چې د سبمرین نه ولي هغې په اسانه کاونټر کولی نه شي एकदम په گزار راځي. نو سبمرین لانچ بیلسټیک میزایل په پیسفیک اوشن کې ټیسټ کړی. د امریکای د مرګرو او د امریکای پخوانی مرګري اوس سره کلیشز پیدا شوي دي. انډیا د ټولو سره غم پیدا شوی دی او ټول په شریکه باندې کوشش کوي چې دا چاینا مونږ کاونټر کو. اصل کې دی خو لږ وګوره دا ته مو وی کنه په نقشه باندې دا پیسفیک اوشن دی. د دې ځای نه سٹارټ شوی د دنیا خو ګول د سره تاو شه د امریکای پر راغلی مطلب د امریکای د چین او د رشیا په خپل منځ کې دا کم چې بهر د دې ته پیسفیک اوشن اردو کې وته بحر الکاهل وای. اوس چې کله په دې ځای باندې راوړل کنه دی خو راشي دې ځای ته بیا انډین اوشن وای بحر هند وته وای. اوس ګوره دلته کې پیسفیک اوشن او تر د انډین اوشن پر راشه په دې علاقه باندې اصل کې جګړه د امریکای د چین او ورسره د رشیا چې د رشیا سره انډیا ولاړه د دې ټولو په خپل منځ کې ده. اندازه ته د دې خبرې نه راګولې شي چې دا انډین اوشن او پیسفیک اوشن په منځ کې چې دا کوم علاقه راځي دې ته مونږ وایو انډو پیسفیک. ټیک شو. خو اوس دا انډو پیسفیک نوم اخلي انډیا او د انډیا مرګري. چین دې ته انډو پیسفیک نه وایي. چین ورته سوې خبرې چین په دې نوم قاریږي هغه وایي انډین ټکی پکې ولې راولي سی چللی انډو پیسفیک ورته ولې دا ایشیا دا پیسفیک دی. دې ته ایشیا پیسفیک وایي.
د دې نه ته اندازه لګولی شي چې چاینا څنګه نریټیو بلډینګ کوي او څنګه په دې ځای کې د خپل انفلوئنس پیدا کولو په باره کې سوچ دی. انډو ټکی تلر کړی هغه ته ایشیا پیسفیک وایي، خو انډیا خو د چین غټ دشمن دی. نو د انډیا او د انډیا سره د انډیا ملګري هغه دې ته انډو پیسفیک وایي. او چونکې انډیا د چین غټ دشمن دی او د چین غټ دشمن ټرمپ هم دی، نو ټرمپ چې کله په اولني ځل رالی په 2018 کې د 2018 خبره کوم په لومبي ځل چې رالی، نو دا نریندر مودي د انډیا د چاینا خلاف ښه مضبوط استعمالول غوښتل، سم تعلقات یې ورسره خواږه کړه. نریندر مودي هم کته چې ټرمپ خو را باندې سخت مهربانه دی، دا خو زمونږ ښه ملګری دی، تا به ترې اورېدلي مې چې بار بار به وایي اب کی بار ټرمپ سرکار، دا د پان خوله به یې نیولې وه، چینجن غوندې غاښونه به یې ښکارېدل، دا خبرې به یې کولې. دا به یې ولې کولې؟ دا د چاینا خلاف دا انډیا د امریکې استعمالوله، او انډیا هم دا غوښته چې د امریکې سپورټ د ما سره د چاینا خلاف. نو که تا کتلي دی ډونالډ ټرمپ په 2018 کې چې په دې ځای کې کوم د امریکې فوج پروت دی، یو اس سنټرل کمانډ، هغې ته یو اس انډو پیسفیک کمانډ نوم ورکړی، انډو پیسفیک ټکی یې پکې شامل کړی، دا انډو ټکی یې پکې شامل کړی، مطلب د انډیا فول سپورټ شو کړو چې د چاینا خلاف د سره ولاړم. چاینا پاغه سخت خفو او چاینا ته پته و چې د ټرمپ په شیش کې زیم. خو دا ځل چې ټرمپ رالی، نو ټرمپ وکړه چې د انډیا ټیل خو د رشیا طرف ته لږ غونډه کې سیوا دی. نو چې څنګه په باقي خبرو کې د رشیا طرفداري کوي، داسې په دې انډو پیسفیک کې د رشیا انفلوئنس سیوا کولی شي، د روس اثر رسوخ سیوا کولی شي زما په ځای باندې. نو اوس ریسنټلی به تا کتلي میاشتې ټوټل نه کېږي چې د ډونالډ ټرمپ اعلان وکړو، د امریکې اډمنسټریشن اعلان وکړو چې د انډو پیسفیک نه د انډو ټکی لرې کوي، مونږ ورته صرف یو اس پیسفیک کمانډ وایو، یو اس پیکوم ورته وسوي. نو د دې خبرې ټوټل مطلب دا رالی چې انډین اوشن as well as Pacific Ocean او as well as د دې په منځ کې د علاقه چې د ساوث چاینا سی چې راځي، په دې کې د دې دریو ملکونو خو مضبوطه جګړه د غټ گیم روان دی د اثر پیدا کولو لپاره، امریکا، چاینا او ورپسې انډیا، اصل کې د انډیا د شاته د رشیا. نو دا گیم په پیسفیک اوشن کې جوړ دی. اوس د دې لپاره روان دي انتهایی اهم ترین ډیولپمنټس روان دي. انډیا برپور کوششونه راغستې دي چې چاینا کنټین کا، چاینا راګیره کا، په انډو پیسفیک کې درنه چاینا خپل جرل خوري نه کی. د چاینا چې کوم دشمنان دي د یو سره ملاویږي او د دفاع معاهدې وسره کوي او مختلف قسم نور تعلقات وسره سیوا کوي، انتهایی وسه خوږي. لکه مثال کې تور پر ریسنټلی د جاپان سره چې کوم سمیټ وکړو، انوال سمیټ د دوی کې دا ځل په کې ډیر زیات په خوږ طریقې سره، په بهترین طریقې سره وکړو. دا نریندر مودي وزټ د دغه خاله راغلی و د جاپان وزیر اعظم ټاکایچی، او دا انتهایی په انټرنیشنل میډیا باندې مو په د انډیا نېشنل چې کوم میډیا د پاغي باندې خو انتهایی خوش چې به نریندر مودي دومره خواږه تعلقات د جاپان سره شو کړ چې د جاپان دی وزیر اعظم ته سیستر ویل شروع کړ چې ته خو زمونږ خور او مونږ به د خور ور تعلق ساتو، انډیا او جاپان به د کامن دشمن خلاف ودرېږي، یو بل سره کلک ولاړي. څه چلی وکړو د یو بل سره اقتصادي، د سکیورټي او د دفاع معاملات د له وسعت ورکو دی، لکه د یو بل سره جوړ کړو. څه چلی وکړو جاینټ ډیفنس هارډویر کو ډیولپمنٹ پروجیکټ، کوم چې د دفاع لپاره هارډویر دی، مطلب ته په ساده پښتو کې ویل شي چې اسلحه جوړول، هغه په شریک وځي کوي. دا یو پروجیکټ د یو بل سره ساين کو چې په شریک باندې به اسلحه جوړو، یو بل له ټیکنالوژي ورکو، د یو بل سره مدد کو. دا په لومبي ځل باندې دی وکړو. نو دا په دفاع کې د یو بل سره ودرېدل. اوس جاپان هم چین ته خد غټ دشمن په نظر باندې ګوري او انډیا خو ورته ګوري. نو په دې ځکه د یو بل سره د چاینا خلاف را یوځای شو. خدق شانت کې په دغه انډو پیسفیک کې جاپان هم وته انډو پیسفیک وای، په کوم باندې چې چین قاریږي او چین وته ایشیا پیسفیک وای. په هغه کې د الایمنت یو بل سره وادي وکي، الریډي دی جاپان او انډیا د یو بل سره نیول ایکسرسایزز یوځای کوي، سمندري فوجي مشقونه د یو بل سره یوځای کوي. اوس به لګ نورم په تیزی سره په داسې طریقې سره کوي چې دشمن له یو سیګنل ورکړي چې دشمن په پیسفیک اوشن کې بیا سپیشلی په انډین او په انډو پیسفیک علاقې کې چې ګوره خپل جرل د خورولو کوشش ونه کوي. دشمن څوک دی؟ دشمن دی چاینا. نو دا الایمنت او ورسره داسې قسمه پروجیکټ باندې خبرې کړې دي چې د هغې په ترو باندې د چاینا بیارای له شکست ورکړي. بلډ اینډ روډ انیشیټیو دا سی پیک پکې نه دی، دا په مختلفو ممالکو کې دا چاینا خوري. اوس پکې بنگلاديش هم او د بنگلاديش سره میانمار د رئیس راولم یو سوت جوړ کړی دی. هغه بل ورځ د بنگلاديش چې کوم پرایم منسٹر دی طارق رحمان هغه تل او چاینا ته په دې باندې ډسکشن کړو چې چاینا میانمار بنگلاديش اکونومیک کوریډور به یو جوړو. نو دا د بي آر آی ډېر غټ پروجیکټ دی چې د دې په تر باندې به چاینا د ټولې دنیا سره خپل تجارت انتهایی په اسانه طریقه باندې کوي او په ټوله دنیا کې به د چاینا تجارت ډېر په اپر لیول باندې. اوس د دې کاونټر کولو امریکا هم کوشش کوي، د دې کاونټر کولو انډیا هم کوشش کوي. انډیا د جاپان سره یوځای شوی دی. جاپان ته ویلي دي چې د خلیج بنگال نه به د شمال مشرقي انډیا پورې مونږ داسې یو قسم کوریډور جوړو چې د هغې په ترو باندې مونږ د یو بل سره تجارت کولی شو او د دې په ترو باندې به د چاینا د بي آر آی پروجیکټ لا د تجارتي لارو له شکست ورکو. ساده انتهایی ساده پښتو کې مطلب دا شو چې جاپان او انډیا داسې تجارتي لارې جوړوي چې هغه د چاینا تجارتي لارو له شکست ورکول غواړي.
په دې باندې چاینا انتهایی جوور نظر په دې ټریپ باندې وساتو کوم چې د جاپانیز پرایم منسٹر انډیا ته کړی او چاینا په کافي سخت الفاظ وي چې د چاینا خلاف کو چا قدم واغستو نو چاینا به خپل دشمن ګڼي او د دشمن سره چې چاینا سکه اق قدم به سره بیا چاینا اخلي چونکه د چاینا په کریټیکل منرالز باندې ډېر غټ هولډ دی نو په دې کې جاپان او انډیا د سې کار کړی چې د یو بل سره د کولیبریشن وادي کړی د یو بل سره مدد کوو د څه په کاته کې سیمی کنډکټرز او د کریټیکل منرالز په کاته کې مطلب پیورلی یو ډیولپمنٹ ته وګورو په ګوته وشماره تا ته بخکاری چې دا ټوټلی ملاقات د چاینا خلاف شوه د چاینا په خزکه جوور نظر پروتو دا شو ملاقات نمبر 1 د چاینا کاونټر کولو لپاره انډیا وکړو انډیا ته ګودو راغستی انډیا منډه راغستی چې په دغه انډو پیسفیک کې سپیشلی بیا په انډین اوشن کې چاینا کاونټر کې دویم ملاقات کړل د جاپان علاوه د انډونیشیا سره د انډونیشیا سره دا چې نریندر مودي د انډونیشیا د مشر سره ملاو شوی دی پرباو سوبیوانټو نوم دی د نو د سره هم ډېرې اهم معاهدې کړي او په دې معاهدوم چې ته نظر واچې دا ټوټلی د چاینا خلاف دي دی خو غواړي ریوټرز کور کوي دسې باقي انټرنیشنل میډیا هم کور کوي انډونیشیا انډیا ساين اګریکلچرل کریټیکل منرالز اینڈ میزایلز ډیل د دفاع معاهدې هم کړي دي